د افغانستان د ولسمشر میرمن رولا غنی په سوله کې د افغان میرمنو د ونډې په اړه د افغانستان حالاتو او بدامنۍ ته هم اشاره وکړه. میرمن رولا غنی زیاته کړله چې افغانستان په تیرو څلورو لسیزو کې د جګړې په حالت کې دی. د افغانستان خلکو په کافی اندازه تشدد زغمل دي، په کافی اندازه بدامنی او په کافی اندازه غیر یقیني حالت زغمل دي. د زغ ډیر تشدد سلسله لا دا هیواد لرزي. یوازنی لار چې موږ په خپل ټولنه کې سوله راوستلی شو او هغې ته چې موږ ټولنیزه سوله وایو، هغه دا ده چې د خلکو ذهنیت او کلتور بدل کړو او د تشدد له کلتور نه د سولې د کلتور په لور حرکت وکړو. د ولسمشر میرمن رولا غنی په ټولنیزه سوله کې د ښځو د ونډې په اړه وویل چې هغوی نورې په دې اړه قرار نه شي کېناستلی چې سوله په خپله ورته راشي. بلکې هغوی غواړي د سولې راوستلو ته کار وکړي. د متحدو ایالاتو د کانګرس غړې سوزن ډیویس وویل په کار ده موږ د ښځو لپاره خوندي ځایونه ولرو. هغې د امریکا او افغانستان د اړیکو په تړاو د یوې پوښتنې په ځواب کې داسې وویل: زه فکر کوم چې زموږ تعهد د اوږدې مودې لپاره یې چې په دې پوه شو چې اړتیاوې څه دي او د ګډ کار کولو غوره لارې څه دي. دلاور فیضان صاحب، تاسې د میرمن رولا غنی خبرې واورېدلې د ښځو د نقش په برخه کې چې په سوله کې دوی څه نقش لوبولی سي، تاسې د کوچانو د رئیس په حیث باندې په دې باندې پوهیږئ چې اکثره قومونه په جرګو او مرکو کې ډېر ستر نقش لري، په دې برخه کې تاسې څه فکر کوئ چې ستاسې ټولنه څه نقش لوبولی سي؟ زه دومره ویلی سم چې په افغانستان کې ټول افغانانو ته معلومه ده چې د کوچانو ښځې چې کومې دي، دوی ډېرې زیاتې په وطن مینې په جرګو مرکو باندې بلدې او د دیموکراسي او سمبول دي. دوی کولای شي چې نارینه سره خبرې وکړي. نو د افغانستان په سولې کې د ښځو رول، نو موږ کولای شو دوی سره خبرې وکړو، دوی د کوچانو او ښځې په سولې کې رول ته آماده کړو او کار وکړو. ډېره مننه ستاسو وخت. کور مو ودان. خیر اوسئ.